بلیاتی انتخابات په سواد کې په 16 جنوري کې کنا لکه دا تاسو دی په حواله سوای یره دا خو دی په والا مونږ دا وایو چې دا ټیم ډیر زیات کم دی یو کنا او بل جمع بمی نو غټ په پول نشي ټول نو حکومت لا په کار دی دا ټیم لګور کې سیوا کې نو دون بشیش کنه چې کم از کم دا غټ په صحیح طریقه پول دی وټونو دا اندرا جمعره باندې بل دا یون کول سلیم دغه کړی دی ګړی وړی کړی دی یو دا کتابونه بل زیات دغه کړی دی بل هغه بل زیات دغه کړی ټوله لانجې او کنجې او مسلې دی لکه زور باندې وشي نو وټونو بم پول شي او دا بم ټول زخ دا ویم چې په جنوري کې خو ناجیزه ده چې هغه سخت جمع زموږ په سواد کې د واورو موسمي نو که چېرې جنوري نه وروسته شي یو درې میاشتې لیده شي نو دا به ښه وشي او په جنوري کې نه ده پکار او دا ټایم هم کم دی که ټایم هم ډېر لږ دی لکه له پاسه جنوري را روانه ده نن 14 تاریخ دی جنوري په لنډو باندې راغله نو دا وروسته کول غواړي ستا په خیال لږ په کم میاشت کې وکړی شي چې مارچ فروری یا مارچ کې اپریل کې مارک اپریل کې وښینې دا بخښه خبره او تاسو سابقه پادشي وی کنه سابقه نظیم پادشي ما ان شاء الله چې دا پرو بیا مور دیګم د خیره او که چریدا روسته شینو خبرې د ټول کوم سره نه پاره اصول جنوري مون د کوم انتخابات د تل فتوا کې بي بي اچي ماغه یو په ډیر زیات یخ ډیر زیات یخ په یو بل کې دي چې دا یخ د وژنه خطر او ټول نملان نشو او ټول لیک زما خو دا تجویز الیکشن کمیشن دا درخواست دا فروری مارچ دا انتخابات وړی موسم به زم خی او خلک به ووټ جی ووټنګ دا دغه چې شروع دی اندراج په کورونو کې هغه پاڼې ماڼې ورکړي دا چې هغې د وژن دا په یو میاشت کې سر ته نه رسي په هغه موسم کې به بیا د دې ډېره خولې انري موشي او دا بارامونه به خلک ډک کړي او حکومت به په واره کې نو کار به خلک شي تاسو د الیکشن کمیشن نه څه مطالبه کوئ سو د الیکشن کمیشن صاحب نا دا مطالبه کوم چې دا الیکشن د کوم بلدیاتي را روان دی دا د جنوري نه مارچ ته وړی په هغې کې به کار هم ښه وشي خلک به ووټونه هم ډېر په شوق باندې پول کې لاړ کړي چې ووټ به پول کړي او مردم شماري چې کومه شروع ده نو دا به هم ډېره په ښکلې طریقه باندې وشي نو زه الیکشن کمیشن ته دا درخواست کوم چې دا د دې جنوري نه مارچ دا الیکشن وړی نو دا بړی نه